سلامونه. کابل کې د مازدیګر شپږ او پېښور کې شپږ نیمې شوې. نړۍ دا وخت نننۍ ګڼه کې مو پاکستان کې افغان کډوال کوربه حکومت یې د پاتې کېدو موده دا ځل یوازې دوه میاشتې غځولې. څومره یې هلته د افغان سوداګرو کاروبار زیانمن کړی یا اغېزمن کړی؟ ریپورټ پرې لرو. روسیې امریکا ترینګلتیا مسکو وروسته له هغه د سخت ځواب ګوتڅندنه کړې چې واشنګټن په نویو بندیزونو کې له اولیګارکانو نیولې تر ساتندویانو پورې د ولسمشر پوتین چاپیر نږدې کړی په نښه کړې. افغانستان کې کرکټ سره څپانده مینه. ځوان لوبغاړي نړیوال ریکارډونه جوړوي. موږ یې کندهار کې پر یوه لوبغاړي رپورټ لرو چې تازه پرانیستل شوی. خبرونه کې دا هم را سره کتلی شئ. بیا هم کندهار، خدا ځل د پسرلي موسم کې انارګل مشاعره. سلمان خان بیا هغه ته د بند سزا اورول شوې. هنري کار ته یې کتنه او د هنر ډېر نور خبرنه یې هنري شیبو کې راسره وګورئ. او د ګند او ککړتیا روبوټیک غونډونکی چې یوازې د ګوتې په خوځولو سیندونه پاکوي، دا او د ټکنالوژۍ ډېرې نورې پرمختیاوې د دې اونۍ کلیک کې ګورو. جوړ تازه نن شنبه خالی د اپریل اومه نیټه ده. نړۍ دا وخت نننۍ ګڼه کې بېلابېل په زړه پورې مطالب راسره شته. له سپورټي پرمختیا او مهم خبرونو هیله ده راسره اوسئ. د پاکستان حکومت هلته د افغان کډوالو د میشتېدو موده که څه هم تر دو میاشتو غځولې، خو ځایي خلک وایي له پښتونخوا د افغان پانګوالو او کډوالو ستنېدو د دوی ژوند اغېزمن کړی دی. د شمیرو له مخې یوازې د پېښور 40% وګړو روزګار مخامخ د افغان کډوالو له سوداګرۍ سره تړلی دی. د افغان کډوالو د پاتې کېدو دا موده چې ډېرې خیبر پښتونخوا او بلوچستان کې میشتي، اوس د راتلونکی جون پای ته رسیږي. پر افغان کډوالو د رپورټونو د لړۍ لومړی رپورټ کې رحمان الله پېښور کې د افغان کډوالو سوداګرۍ ته کتنه کړې ده. د پېښور بورډ بازار چې د ګڼ شمېر افغان سوداګرو لکه بلا په ورکوټي کابل یادېږي، دلته اوس په افغان سوداګرۍ تورې برجزې خپرې دي. پاکستاني چارواکو افغان کډوال ته به دغه هېواد کې د اوسېدو موده لنډ وخت لپاره غځولې چې تر ټولو ډېر افغان سوداګر اندېښمن کړي. نو په دغه افغانانو تک سره زمونږ د روزګارونه چې دي نیم په نیمه په سلو کې 80% اویا فیصده مونږ تاوان سره مخ کیږو. اوس د ما دا دوکانونه دي، دغه دوکانونه زما تقریبا نن یو کال مخکې 80,000 روپۍ په دې دوه دوکانونو پټکی راکو. که دا زه اوس پرېږدم څوک یې په 40,000 نه اخلي. په افغانستان کې د افغان کډوالو کاروبار لپاره زمینه نه ده برابر، نو په پاکستان کې افغان سوداګر بیا د ورځني فشارونو سره سره ټکوي. ځینې افغان سوداګرو د وړاندې نه دغه ستونزې حل لټولې. 75% خلک نیم کاروبار دلته لري، نیم په افغانستان کې لري، او 25% خلک به داسې چې هغې کاروبار مطلب ټول دلته کې، هغوی له بس مشکلات خو مونږ ته انشاءالله نشته ده. که د پاکستان حکومت افغان کډوال بیرته خپل هیواد ته استوي، نو ورسره به د افغان سوداګرو د کاروبار ختمېدو له امله ګڼ شمېر پاکستانیان هم خپل کاروبار له لاسه ورکولی شي. د شمیرو له مخې د نږدې 40% پاکستانیانو روزګار د افغان سوداګرو له کاروبار سره تړلی دی. زه د افغان سوداګرو سره د کار کوم، زه یوازې نه یم بلکې مونږ تقریبا 40 کسان دي. مونږ ترور زامن شو، تر زامن شو، خپلوان مې دي. او صرف دا پېښور کې نه دی بلکې دا ټول پاکستان، کراچۍ شو، که لاهور شو، که پنډې شو، او څومره د تجارت خلک دا خور ټول افغان روریانې دي زمونږ. او دې چې لاړې خو مونږ ټول بې روزګار پاتې یو. دلته مونږ چترال خلک دومره وس نه یي که نه، دلته ټول د افغانانو د دې وس رسي کار کوي. دلته کاروبار کوي، غټ کاروباري او تجارتي خلک دي پاکستان کې افغانان. او بس مونږ ټول هم دلته زه مسلمان یم، زما ترور زامن مسلمانان دي دې سره، او بلکې صرف پېښور کې نه دي بلکې پاکستان هر یو کونه کې دي خلک. افغان کډوال په دې باور دي چې پاکستان او افغان حکومتونو ترمنځ سیاسي شخړې دي چې زور له افغان کډوالو وزي. دغه سوداګر له حکومت نه په خاصه توګه د افغان سوداګرو لپاره د ځانګړې پالیسۍ غوښتنه کړې. زموږ د پاکستان حکومت نه دا مطالبه ده چې مونږ کاروباریانو لپاره داسې یو نیشنلټي جوړه کړي چې مونږ خپل روزګار موزګار هر څه پې کولی شو دلته کې. که نور عام عادي خلک چې افغانستان د زیم جي لاړ شي، نو باید کاروباریانو ته کاروبار روزګار لپاره حل خامخا داسې یو نیشنلټي ورکړي لکه نور ملکونو کې چې څنګه ورته میلو شوي، چې دغه حساب سره افغانانو لپاره دلته کې داسې ترتیب وشي چې هغوی په ډاډه زړه خپل کار روزګار کولی شي. د پاکستان حکومت افغان کډوالو ته په دغه هېواد کې د اوسېدو موده د دوه میاشتو لپاره غځولې. پاکستاني چارواکي دریځ لري چې افغان طالبان د افغان کمپونو نه ناوړه ګټه اخلي، او دوی غواړي چې افغان کډوال دي نور په درناوي خپل هېواد ته ستانه شي. په تېرو 16 لسیزو کې د خیبر پښتونخوا په اقتصاد کې د افغان سوداګرو یو مهم رول پاتې شوی.
خو د افغان سوداګرو د ناڅاپه تک سره د خیبر پختونخوا په اقتصاد باندې هم بدې اغېزې پرېوتی شي. رحمان الله، بی بی سی، پیښور. افغانستان کې بیا د سوداګرۍ او صنعتونو وزارت ویلي حکومت چمتو دی د هغو سوداګرو او پانګوالو لپاره چې غواړي له بهره بیرته خپل هیواد ته ورستانه شي په کور دننه د پانګونې زمینه برابره کړي. دا چې څنګه نجم ځلا په کابل کې د وزارت له ویاند مسافر قوقندي سره خبرې کړي. هغه پانګوال، هغه صنعتکاران چې ګاونډیو هیوادونو کې اوسیږي او هغوی غواړي چې افغانستان ته راشي، مونږ دوه رقم آمادګي لرو. لومړی دا چې تقریبا 9000 جریب زمکه د قالیو به برخه مون تقریبا 15 پارکونه جوړ کړی چې بعضی پارکونه کارونه د دې هغه زیربنایي اساسي کارونه تکمیل ده، لکه په بلخ کې شروع شوی دی، په فاریاب کې، په ننګرهار کې، په جلال آباد ښار کې، په قندوز کې او داسې ولایتونو کې. دوهمه دا ده چې مونږ په کابل ښار کې او بل ولایتونو کې، مثلا هرات کې او پروان کې، ننګرهار کې، داسې پارکونه، صنعتي پارکونه لرو چې هلته زمینه باید برابره وي د دې لپاره چې هر څوک راشي او دلته خپل کار او فعالیت آغاز کړي، خپل پانګه د بهر نه راولي افغانستان. ستاسو دغه کارونو ته په کتو څومره پانګوال تشویق شوي او هڅول شوي دي چې بیرته افغانستان ته راشي؟ مونږ ته مهم دا نه ده چې د کوم هیواد نه راځي دلته، مونږ ته دا مهمه ده چې افغانستان ته نه نه باید خپل پانګه راولي، پیسې راشي دلته. دمدې کابله په پروس کال کې تقریبا هغه جواز چې د پانګه لپاره زموږ نه اخیستل شوی دی تقریبا 1500 میلیونه ډالر ده، او بل هغه غټو قراردادونه چې د برېښنا د جوړولو لپاره او بعضې غټو پروژې دي چې هغوی نه فقط دوی چې غواړي هغه پانګوال دي چې کوچنی او منځنۍ کارخانه او فابریکې جوړوي، د هغوی تقریبا 1500 میلیون ډالر زموږ نه جواز اخیستلی ده. دغه پانګوال په افغانستان کې له امنیتي وضعیت هم اندېښنه لري، دوی په دې باور دي چې دلته امنیتي حالات ثبات نه لري او هر کله بدلیدلی شي. افغان حکومت دوی ته په دغه برخه کې څه ډاډ ورکوي او څه مرسته ورسره کولی شي؟ د همدې لپاره مونږ داسې مشترک ناستونه چې پانګوال ده، خصوصي سکتور ده، د سوداګرۍ صنعتي وزارت ده او امنیتي ارګانونه چې هغه ملي امنیت وي، کورنۍ چارو وزارت یا ملي دفاع وزارت، د هغوی سره خبرې کوي چې ټول افغانان باید امنیت نیول شي. خوب پانګوال او تاجر دا مونږ د دې لپاره مهم ده چې هغوی پیسې راوړي او دوی کولی شي چې څو افغانان ته کار زمینه برابر کړي. د دې لپاره باید د دوی امنیت ټینګ اخیستل شي. همدې کبه دوی وعده ورکوي چې دا حقیقي او انشاءالله چې اوس یو څو میاشتې کېږي چې اصلا داسې یو دلخراش حادثې د پانګوال لپاره نشته. د افغان سوداګرۍ او صنعتونو چارو وزارت خبرونه کې اوسو نورلند خبرونه. کاناډا کې د ویلاری او یو بس ترمنځ د ټکر له امله چې د هومبولټ برونکوس کنګل هاکي کشرانو لوبډله لیږدوله 14 کسان وژل شوي دي. پیښه کې 14 نور ټپیان شوي او روغتون ته لیږدول شوي چې د دریو حالت یې نازک بلل شوی دی. د ټکر دا پیښه د ساسکاچوان جنوبي ولایت له ټیسډیل سره نږدې شوې ده. تکساس د امریکا لومړی داسې ایالت شوی چې د ناقانونه کډوالۍ مخنیوي هڅه کوي. له مکسیکو سره د پولې اوږدو کې د ملي ګارډ ځواکونه ځای پر ځای کړي دي. ولسمشر ټرمپ غواړي تر هغه چې پلان شوی دیوالې جوړیږي د خپل هیواد جنوبي پولو څلور ولایتونو کې 4000 کسیز ځواک ځای پر ځای کړي. فیسبوک هڅول شوی چې د خپلې ویبپاڼې له لارې د نازي یادښتونو د پلور مخنیوي لپاره نور ډیر کار وکړي. مبارزاچان ویلي وایي چې د دوی د دې ډول توکو سوداګرۍ توندلارې ډلې هڅوي او مالي سرچینې ورته برابروي. د روسیې بهرنیو چارو وزارت ګوتڅنډنه کړې چې ولسمشر پوتین ته پر نږدې کاروباریانو، شرکتونو او حکومتي چارواکو د امریکا نویو بندیزونو ته به سخت ځواب ولري. سپینې ماڼۍ ویلي هغه کسان په نښه کوي چې دوی وایي د نړۍ لروبر زیان رسوونکو او شریرو کړو وړو کې ښکیل دي. امریکا کې به د دغو کسانو شتمنۍ اوس کنګل کیږي. د رپورټ کې ورته کتنه شوې. په روسیه کې د اولیګارکانو شتمنۍ له سوداګرۍ سره تړلې ده. اولیګ ډیوریپاسکا د المونیمو د سوداګرۍ لاري میلیارډر شو، خو د ګڼو نورو شتمنو روسانو په څیر له کرملین سره د اړیکو لاري ډیره ګټه ترلاسه کړې ده. دی د هغه اوږد لیست په کسانو کې یو دی چې له ولادیمیر پوتین سره نږدې اړیکې لري او امریکا پرې بندیزونه لګولي. د دې بندیزونو موخه دا وه چې دوی ته د اقتصادي سزا په ورکولو مسکو ته پیغام ولیږي. په یو خبر پاڼه کې ښاغلی ډیوریپاسکا ویلي
ته هغه څه پر بنسټ یې چې زما نوم په دې لیست کې ورګډ کړی بے اساسه خندونکی او بے معنی دی. خو سپینه ماڼۍ بیا ټینګار کوي چې روسیا په نړیواله کچه له خپل زوره ناسمه ګټه اخلي او د امریکا په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي. As the president has said he wants to هغه څه چې ولسمشر وویل دی غواړي له روسیې سره ښې اړیکې ولري، خو دا د روسیې له ځینو کړنو سره تړاو لري او ولسمشر به تر هغه وخته پر خپل دریز ولاړ وي چې د روسیې له خوا یې بدلون نه وي لیدلی. دغه بندیزونه د هغو ادعاو په ځواب کې لګول شوي چې کینې روسیې د امریکا د ولسمشرۍ په ټاکنو کې لاسوهنه کړې او د هغه کار غچ و چې روسیې یې له مخې په سوریا او اوکراین کې خپل اغیز کارولی. خو له دومره سختو بندیزونو سره سره ځینې څارونکي باور لري چې ډونلډ ټرمپ په پرله پسې ډول غلی پاتې شوی او دا چې ښایي غوښتل یې له روسیې ولسمشر سره خپلې اړیکې خوندي وساتي. دغه بندیزونه چې امریکا لګولي وختلې په قصدي ډول د ولسمشر پوتین په هیواد کې د نننه کړی په نخ کړی لغچ اخیستنو او ډیپلوماټیکو اختلافونو څو ورځې وروسته اوس به یو ځل بیا کرملین د خپل ځواب په اړه فکر کوي. بیرته افغانستان چې کرکټ پکې نن سبا د لیونتوب تر کچې په خبرېدو دی. د تیرو نه کندهار کې هم یو کرکټ لوبغالی پرانستل شو. دغه لوبغالی جوړولو لګښت هند ور کړی و. د پرانستم رسمو کې هندي سفیر هم برخه اخیستې وه. مامون درانه نور حال راکوي. د 3 میلیون وګړي شار د لومړني کرکټ لوبغالي پرانستنه د افغانستان کې د هغو درو لوبغالو څخه یو دی چې د هندستان هیواد د 200,000 امریکایي ډالر په مالي مرسته جوړ شوی دی. کندهار ته دغه لوبغالي د پرانست لپاره د هندستان سفیر هم راغلی و. دا غندې چارواکي د پرانیستي پر مهال ویل چې د نورو ګڼو کلتورونو ژوال تر څنګ کرکټ د افغانستان او هند هیواد اړیکې نوري هم پیاوړې کړې دي. It is my wish that this particular cricket stadium becomes زما هیله دا چې دا لوبغالی تر ټولو شوي شای په افغانستان کې د نورو لار شود او بیلګوي. تاسو واوریدل چې موږ د دې لوبغالی ودانولو ته نورم رسو ته هم ژمنیو. 375,000 ډالر نور لګو چې میلمستون او جمنازیوم به پرې جوړو. ما نور وړاندیزونه هم واوریدل چې شای نور زینو ته اړتیاوي. دا هغه څه دي چې موږ په بل پړاو کې کولای شو او زما لپاره به دا لوبغالی او کندهار زما د خوښي وي. دا په کندهار کې لومړنی خو د افغانستان په کچه د کرکټ د درې لوی نسبتا معیاري لوبغالی څخه یو دی. د دغه لوبغالی لپاره د نیومینې یافکو کمپنۍ لخوا څلوېښت ګیرې بځمکه په وړیا توګه په واک کې ورکول شوې ده. تر کندهار را وروسته د هندوستان هیواد په لوګر او بلخ ولایتونو کې هم ورته لوبغالی جوړوي. د کندهار د لوبغالی تمه شي چې دغه لوبغالی په جوړېدو سره به په دغه ولایت کې د کرکټ لوبه وغوړېږي. د همګړۍ د افغانستان په ملي لوبډله کې د کندهار کوم لوبغالی نشته او یو ولایت کې په دغه ولایت کې د سانچاو نشتون یادېده. خو اوس لوبغالی هیله شي چې دغه لوبغالی په جوړېدو سره به په دغه ولایت کې نوي استعدادونه د کرکټ په برخه کې وروزل شي. مامون دورانی، بی بی سی، کندهار. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت کې را سره ملګري خبرونه کې اوس لګدمه کوچ بیرته رسنۍ کو بیلبل مطالب را سره شته. نو چیرې مزی را سره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستړي مشهید نن د سر خبرونه مو یو ځل بیا. پاکستان حکومت هلته د افغان کډوالو د مشتدو موده تر دو میاشتو غځولې، خو ځایي خلک وایي له پښتونخوا د افغان پانګوالو او کډوالو ستنېدو د دوی ژوند اغېزمن کړی. د روسیې د بهرنیو چارو وزارت ګوتڅندنه کړې چې ولسمشر پوتین ته پر نږدې کاروباریانو، شرکتونو او حکومتي چارواکو د امریکا نویو بندیزونو ته به سخت ځواب ولري. د پسرلی په رادبره کې دوه د افغانستان لرو برهم د شاعرانو او ادیبانو احساس تازه او د شعري ناستو او مشاعرو غونډې ګرمې شي. یوله مشهور مشاعرو هم د کندهار انارګل ده چې د لرو بر پښتانه شاعران پکې خپلې شعري پنځونې وړاندې کوي. راځي دا او د هنري ډګر له د هنر له ډګره نورې بېلابېلې پرمختیاوې د دې اونر د دې اونۍ البته هنري شیبو کې وګورو. انار باغ انار گل نظر نظر دی
د افغانستان په لویدیز کندهار کې د انارګل فصل په مناسبت د مشاعرې او موسیقۍ محفل جوړ شوی و. دغه محفل ته د افغانستان له بیلابیلو ولایتونو سربیره د جنوبي پښتونخوا له چمن، کوټې، پشین او نورو سیمو سلګونه شاعران او هنرمندان ورغلي وو. غونډه کې د موسیقۍ او مشاعرې تر څنګ د هنرمندانو یوې ډلې سټیج ډرامه هم وړاندې کړه. خود مشاعرې او سټیج ډرامې موضوع تر ډیره پښتونخوا کې د پښتون ژغورنې خوځښت او هلمند او نورو ولایتونو کې د سولې ولسی خوځښت ته ځانګړې شوې وه. ترکیه کې یو پولیس افسر چې کلونه یې د ترهګرۍ پر ضد جګړه کړې وایي ټولنه کې د مثبت بدلون لپاره یې هنر تر ټوپک ښه وسله ده. احمد سوله له تیرو دریو کلونو راهیسې انځورګرۍ ته مخه کړې. دی وایي د پولیس افسر په توګه یې چې کوم ناوړه حالتونه تجربه کړي هنر یې په رغېدلو کې ورسره مرسته کوي. احمد سوله وایي راتلونکو څو میاشتو کې به د ایټالیا په روم ښار کې د خپلو انځورونو لومړی نندارتون جوړ کړي. صنعتن açmayacağı kapı yok. هیڅ داسې دروازه نشته چې هنر یې نشي پرانستای. نو کوم پوښتنه چې څنګه خلکو ته مثبت پیغام رسولای شم نو درته به وایم چې د هنر لارې، ځکه هنر تر یوې سیمې او ځای محدود نه وي، د نړۍ هر ګوټ ته رسیدلی شي. نو زه چې کله د خپل هنر اغیز وینم نو درته به ساره انرژي راکوي. د هندی سینما مشهور ستوري سلمان خان د ضمانت اریزا په لویدیز هند کې یوې محکمې له هغه څو ورځې وروسته ومنله چې د دوو کمسارو تورو غرڅنیو پر وژنه پړ وبلل شو. دغه 250 کلن سینمایي لوبغاړي ته پر پنجشنبه د 50 کالو بند سزا ورکړل شوه. دی تورن وو چې 1998 کال کې یې د هم سات ساتحه فلم د ثبت پر مهال ځینو نورو فلمي لوبغاړو سره یو ځای د کمسارو تورو غرڅنیو ښکار کړی وو. سلمان خان د هند سینما یو تر ټولو مشهور فلمی لوبغاړی دی او سلګونو هندي فلمونو کې راڅرګند شوی. خبرونه کې یو څو نور لنډ خبرونه. فلسطین چارواکي وایي پرون غزه کې له اسرائیلو سره پر پوله د مظاهرو پر مهال لس تنه فلسطینیان وژل شوي وو. د اسرائیلو پوځ ټینګار کړی دوی یوازې هغه مهال ډزې کړې چې خلک یې پکې د پولې پر سر د مزو لیکې ته ورنږدې شي وو. فلسطینیان د غوښتنه کې مظاهرې او لاریونونه کوي چې خپل پلارني ټاټوبي ته د ستنېدو لار دې ورته پرانستل شي چې اوس د اسرائیلو تر ولکې لاندې دی. شمالي او جنوبي کوریا د دواړو هیوادونو د مشرانو ترمنځ د مخامخ ټلیفوني لیکې جوړولو پر سر د بحث لپاره سره خبرې کړې دي. دا لیکه به پیونګیان کې د شمال د مشر کیم جونګ اون او سیول کې د جنوب ولسمشر مون جی ان دفترونه سره وتړي. د دوی پلان دا دی چې د دې میاشتې پای کې د دواړو هیوادونو ترمنځ پان موجوم کې له سرمشریزې مخکې د مخامخ لیکه وکاروي. د برازیل په خوانی ولسمشر لویس اناسیو لولا دا سیلوا هغه نیټه ننګولې چې یوې محکمې د ځان سپارلو لپاره ورته ټاکلې وه. لولا ته د فساد پر سر د 12 کلن بند سزا ورکړل شوې، خو دی وایي د دغو تورونو تر شا سیاسي موخې دي. د قانوني وکیلان له چارواکو سره پر خبرو بوخت دي او د خپل سوپریم کورټ یا سترې محکمې ته یې غوښتنلیک وړاندې کړی چې د بند سزا حکم دې وځندوي. فیجی کې بیا سلګونه کسان داسې حال کې پناځایونو ته مخه کوي چې یوه اونۍ کې دوهم استوایی توپان د جنوبي آرام سمندر د ټاپو پر لور ور روان دی. تېر اونۍ یو توپان هلته 15 کسان وژلي او پراخه ویجاړي یې پېښه کړې وه. د افغانستان د ټاکنو کمیسیون ویلي د راتلونکو ټاکنو لپاره به هغه کسان په دندو نه ګماري چې تېرو ولسمشریزو ټاکنو کې په درغلیو تورن وو. په دې اړه نور معلومات کولی شئ د بي بي سي پښتو ماښامنۍ راډیو خپرونه کې واورئ چې نن پکې داود جنبش درسره ملګری دی. د خپرونه د کابل پورې ونیمو او د پېښور پر 3 بجو پیلېږي، نو هیله د وخت مو په یاد وي. خبرونه کې د لوبو او سپورت خبرونه هم راخلو. فوټبال کې مانچستر سیټي کنن وروسته د خپل خار سیال مانچستر یونایټډ مات کړ. د انګلند پریمیر لیګ اتلولي ورسره ګټلی شي، خو د سیټي روزونکی پیپ ګارډیولا ښایي د لیورپول پر وړاندې د راتلونکي سه شنبه نه د اروپا اتلانو لیګ له دوهمې سیالۍ مخکې ځینې لوبغاړي دمې لپاره کینوي. دوی لومړۍ سیالي 3-0 بایللې وه. پیپ ګارډیولا د نننۍ لوبې په اړه وویل:
ګورئ، زه د فوټبال روزونکي په توګه کلونه کلونه تجربه لرم. یو اوږد لیست درکولی شم چې دغو کلونو کې زما تر څار لاندې زما لوبډالو ګڼې مهمې لوبې کړې. ځینې مې بایللې او ځینې مې ګټلې. نننۍ لوبه زما او د جوزې مرینو ترمنځ نه ده، دا لوبه د مانچستر سیټي او مانچستر یونایټیډ ترمنځ ده. کله به یې د هغه لوبډله ګټي او کله به زما. پپ ګاردیولا و او د اسپانیا لا لیګا کې بیا د جدول مخکخه بارسلونا نن وروسته د 13 ځای لګانس په وړاندې لوبیږي. د کاتالونیا د لویه لوبډله د اته درشم پر لپسې بری یا د لوبو برابرولو ریکارډ جوړولو زیار باسي چې هیڅ لوبه هم پکې نه ده بایللې. یو داسې هدف چې د بارسلونا افسانوي روزونکي یوهان کرویف او پپ ګاردیولا هم نه دی ورسېلې. دواړه دوی یو کال کې د خپل هواد لیګ او هم د اروپا تلانو لیګ یو لوبه هم نه ده بایللې. نن سبا د نړۍ لروبر د وچی او اوبو ککړتیا د بیلابیلو ټولنو او حکومتي چارواکو لپاره یو لوی سرخوږی دی. خو انسان د حل لارو پر کتو خپل زیار روان ساتلی او اوس یو داسې روبوټ جوړ شوی چې لری په کنټرولېدو سیندونه پاکوي، خځلې پلاستیک او نور توکي ترې ټولوي. راځئ دا د ټکنالوژۍ نورې تازه پرمختیاوې د دیونۍ کلیک کې وګورو. ایا کله مو داسې روبوټ لیدلای چې اوبو کې خځلې ټولوي؟ د ټراش په نوم دا روبوټ چې له انټرنیټ سره نښلول شوی د شیکاګو په سیند کې بوتلونه او نورې خځلې راټولوي. روبوټ پرته له دې چې غړي وخوځوي د چاپیریال له پاکوالي سره مرسته کوي. دا روبوټ په اتومات ډول خپل چارج ځای یا سټیشن ته ستنیږي. د ایم آی ټی څېړونکو یوه داسې نوې ټکنالوژي جوړه کړې چې په مرسته یې کولای شي د خلکو غږونه پرته له دې چې خبرې وکړي وپیژني. په دې ټکنالوژۍ کې داسې برېښنایي کوډونه کارول کیږي چې له خبرو پرته د اغوستونکي له ژامې او مخ نه غږ پیژندلی شي. له خبرو پرته د غږ پیژندل هم عجیبه خبره ده. چین فضا ته درې نوي توغندي استولې دي. یو یې چې ګاوفن 1 نومیږي او په ټیټه فضا کې توغول کېدای شي، په ډیر چټکۍ معلومات راغونډولای شي. دا توغندي دوی داسې وسیلې لري چې د بیړنیو حالاتو په اړه له وړاندې کره معلومات ورکولای شي. په بریتانیا کې یوې ډیجیټلی کمپنۍ داسې وی چټ جوړ کړی دی چې د دې ټولنیزې رسنۍ نږدې 1 میلیارد کارکوونکو ته به د ټیلیفون له لارې روغتیایي لارښوونې رسوي. بیبیلون د مصنوعي ځیرکتیا په مرسته د ناروغانو څیړنه کوي او د چین له سترې انټرنیټي کمپنۍ ټینسنټ سره یې هوکړه کړې ده. نو د کلیک د ټولګه کول بیا وګورئ. د تل په څیر زموږ په روپانه هم موندل شي کې انټرنیټ لا سرسره لای وټلای شي بي بي سي پښتو ټکی کوم کې د کلیک د ټولګه او د غراز د انټرنیټ یا د نړۍ بیلابیل خبرونه هم زموږ په روپانه موندل شي. خبرونه پر یوټیوب پانه هم زموږ کتل شي. نو د نن خبرونه هم دونه تر بل لوی څښتن مو مال هر شروي وخت مو نیکمرغه.